د پاکستان د سفران وزارت او چیف کمیشنریټ او د یونیسیار اسلام آباد څانګې ټولو چارواکو ته سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. محترمو، چون روژه ده، زموږ د کډوالو سرنوشت معلوم نه دی. دا د سی کارت درلودونکو افغان کډوالو د تلو خبرونه د حکومت پاکستان د مرکزي او صوبایي حکومتونو د خوا څخه شروع دي. پر هغو موضوعاتو باندې نه ځمه. هدف مې د دغه ویډیو خاص کر کوم چې د سفران وزیر دی ښاغلی امیر مقام صاحب او چیف کمیشنر صاحب او د یونیسیار اسلام آباد څانګې ته مې دغه میسج دی چې په 2021 کال کې تاسې زموږ د پیوار کارت درلودونکو افغان کډوالو د کارډو کوم اپډیټ وکړئ یا مقصد نوي سمارټ ته بدلوله. په هغه کې تقریبا زموږ د 15,000 افغان کډوالو کارډونه بلاک شو. وجه یې څه شوه؟ هغه دا وه چې ستاسې د چارواکو یا د کمیشنریټ د چارواکو یا د نادره د چارواکو په وینا باندې چې اکثرو غلطي ګوتې لګولې دي. کوم وخت چې د دوی ګوتې لګول کېدلې یا تصویر غلط اخیستی دی یا په خپل پر سر باندې زموږ د افغان کډوالو غلطي ده چې هغه دوی خپل په کورنیو کې چینجز راوستی او یا داسې هم سوي دي چې زیات افغان کډوالو پر پاکستاني شناخت کارت باندې ګوتې لګولې دي. د هغه د وجې څخه دا کارډونه بلاک دي. نو دا دی چې 2025 کال دی، زموږ د افغان کډوال برخلیک نه دی معلوم. دغه کوم کارډونه چې بلاک دي اکثره د کورنیو یعنې د یو فامیلي د مشر کارت بلاک دی یا د پلار کارت بلاک دی یا د مور کارت بلاک دی. خو دغه کارت چې بلاک دی د دغه اکثرو شاته د خپل فامیل یو یا دوه یا درې بچیان هم بلاک دي. نو که فرضاً سبا د پاکستان حکومت خاص کر پولیس یعنی افغان کډوال ته دلته وخت ورکړي یا ورنکړي، دا د افغان کډوالو دپاره ډېر ستونزمن یو قسم دغه خلک په ذهني ټینشن باندې اخته سوي دي. اوس که پولیس دی راګرځي د ده کارت بلاک دی، ریجکټ دی، نسته ورسره، صرف ټوکن دی، پولیس یې مني نه. دویمه خبره دا ده که فرضاً دی افغانستان ته ځي، خپل وطن ته ځي او سبا د سی کارډو څخه وروسته د پیوار کارت مسله جوړیږي چې هغه به ځي خپل وطن ته یا فرضاً خپل په خوښه اوس غواړي چې ولاړ شي، دی چیکین نشي کولی. د چیکین د مراعاتو څخه چې دی پوه شولې دی خلاص دی. نو نه یوازې دی خلاص دی بلکې د ده د فامیلي کوم غړي چې د ده د کارت پر شا باندې لیکل سوي دي هغه هم خلاص دي. نو محترمو، دا خواست نه یوازې دا د ویډیو کلیپ په اړوند باندې ما کړی دی بلکې په 400 صوبو کې ټولو د افغان کډوالو استازي څخه بار بار د 2021 څخه دا دی تر 2025 پورې دا غوښتنې سوي دي. خو تر اوسه پورې چې کمیټۍ موږ مشترکه کمیټۍ جوړوو چې په هغه کې به یونیسیار وي، نادرا به وي او کمیشنریټ به وي، د دې دغه به بررسي کوو دا کیس چې مقصد د یو چا کارت ولې بلاک دی، وجه یې څه ده. خو هغه وعدې زموږ سره وسوې، یوه هم نه ده عملي سوې. نو بیا هم موږ ستاسې څخه په ډېر درنښت دا هیله او غوښتنه کوو چې زموږ د دغو افغان کډوالو چې څومره کارډونه بلاک دي که په دا 400 صوبو کې دي، زموږ دا غوښتنه ده خاص کر د امیر مقام صاحب څخه او دارنګه د چیف کمیشنر صاحب څخه او د یونیسیار د پاکستان مرکزي دفتر څخه چې زموږ د دغو افغان کډوالو د کارډو د خلاصون او د دوی د کارډو د بیرته بحاله کېدو دپاره ستاسې انساني او اسلامي همدردي غواړو او ستاسې توجه غواړو. دغه ځکه اوس دغه حالت ته افغان کډوال را رسېدلی دي چې په نن و سبا کې به زموږ برخلیک نه دی معلوم. ستاسې پر مخ باندې یا ستاسې په وړاندې زموږ برخلیک پروت دی. نو بیا هم ستاسې غوښتنه کوو چې زموږ د دغو افغان کډوالو د کارډو په خلاصون کې تاسې خپله پوره همکاري را سره وکړئ. مننه.